زما د مرګ ستا د واده تماشا زما د مرګ ستا د واده تماشا په یو مالت کې عجیبه تماشا تاله واده او ماله مرګ ښه دی نور اوږدونه د بېلتانه تماشا او تا ماته د رقیب مخکې خبره کړې سوه تا ماته د رقیب مخکې خبره کړې سوه جانانه را تر اوسه مې مزغو کې اوړي راوړي له درده مې سندرې او ټپې کړي دي ما په دې ښار کې له ناکامه بلا شپې کړي دي هغه زما قسمت کې نه وه یا به بل څه چلو هغه زما قسمت کې نه وه یا به بل څه چلو ګنې مونږ یو ځای طوافونه د کعبې کړي دي سلامونه ملګرو ستاسو ادبي ورور سید سالار یم دلته کې یو ډېر ښکلی بنډار مو را جوړ کړی دی په پېښور کې جنا پارک کې او دا ملګري د کورم واینز والا راغلي دي نو دوی دپاره مونږ زید خاموش صاحب را سره ناست دی صالح نادان ورور دی شفیق خادم ورور را سره ناست دی نو دغه شعرونه دي د کورم واینز ته ډالۍ چې د زړه له درده مې سندرې او ټپې کړي دي ما په دې ښار کې له ناکامه بلا شپې کړي دي هغه زما قسمت کې نه وه یا به بل څه چلو هغه زما قسمت کې نه وه یا به بل څه چلو ګنې مونږ یو ځای طوافونه د کعبې کړي دي او زلفې خورې که شا به زر که ماله خوب راغلی ته څه خبرې چې ما څومره شوګیرې کړي دي زما د لاس کرښو ته ګوري پالي داسې وایي په پېښور کې یو جینۍ درته خیرې کړي دي زما د لاس کرښو ته ګوري پالي داسې وایي په پېښور کې یو جینۍ درته خیرې کړي دي په دې بارود فضا کې ژوندون داسې و چې په دې بارود فضا کې ژوندون داسې و چې مونږ د خپل وجود په خپله جنازې کړي دي او دغه یو غز په دې مننه په دې بارود فضا کې ژوندون داسې و چې مونږ د خپل وجود په خپله جنازې کړي دي او څو شعر د غزل نور چې نه داسې نه ده چې په نه زړه مې اشنا راکوي ماله چې غاړه راکوي نو په رضا راکوي او د ډېره سوخته په جړا شوه راته داسې ویل وطن ته راشه مړه رزق به الله راکوي په شړک بارانو مجبوري و زه د اوبې ته تلمه اوس چې باران شي نو احساس راله د چا راکوي ما ته په سکول کې خلک وایي چې بابا دې څه شو مورې قسم دې پیغورونه د بابا راکوي او د زړې مینې د پټ راز د مې خبر مېرمنه سمت تربوره د پیغور به خامخا راکوي او اخري شعر دی چې سالاره زه د دغې دور یاران ښه پېژنم سالاره زه د دغې دور یاران ښه پېژنم د زهرو ګوټ راله د مکر په خندا راکوي ډېره مننه زه به در سره یو څو شعره شریک ږم چې صد د محبت دې په لیمو کې اوړي راوړي چې صد د محبت دې په لیمو کې اوړي راوړي رنګونه دې د حسن په جلوو کې اوړي راوړي او تا ماته د رقیب مخکې خبره کړې سوه تا ماته د رقیب مخکې خبره کړې سوه جانانه را تر اوسه مې مزغو کې اوړي راوړي او دا غزل دی چې د کلي د دهقان په سر د څو روپۍ اخیستي د کلي د دهقان په سر د څو روپۍ اخیستي قاتله د انسان په سر د څو روپۍ اخیستي او خودکشه د دې ښار د خلکو غم را سره نشته خودکشه د دې ښار د خلکو غم را سره نشته خودکشه خو د ځان په سر د څو روپۍ اخیستي او شعر دی چې توبه توبه د خدای د قدرتونو نه منکر شوي توبه توبه د خدای د قدرتونو نه منکر شي مرتده د ایمان په سر د څو روپۍ اخیستي او دا ته چې راته داسې په قاتل نظر راګوري دا ته چې راته داسې په قاتل نظر راګوري جانانه د جانان په سر د څو روپۍ اخیستي او دا لر او بر چې واړه پښتونخوا په وینو سره شوه دا لر او بر چې واړه پښتونخوا په وینو سره شوه باداره د افغان په سر د څو روپۍ اخیستي او خاموشه چې د یار د هېرولو تاب دې نه و خاموشه چې د یار د هېرولو تاب دې نه و خاموشه د ارمان په سر د څو روپۍ غزل به یو وایم چې زما د مرګ ستا د واده تماشا زما د مرګ ستا د واده تماشا په یو مالت کې عجیبه تماشا تاله واده او ماله مرګ ښه دی نور اوږدونه د بېلتانه تماشا د بېلتانه تماشا چې
ای تا خو په بل پورې لمن د ژوندانه غوټه کړه زه ختموم د ژوندانه تماشا تا ما کفن او تا جوړه د واده واغستله ما کفن او تا جوړه د واده واغستله دواړه جوړو به تماشا تماشا چې ستا ډولۍ او زما کټ راواخلي اوف توبه څه به وي څه تماشا اوس خو به هر مازدیګر خود مرمه چې اوس خو به هر مازدیګر خود مرمه چې یو ځای به نه وینو د نور د پرېواته تماشا خادم به ځان مړ کړي نور څه به وکړي ای ته کوه دا زړه نازړه تماشا یو به درته بل ویم چې د باچا خان په نارو مست زړګی مې داسې وایي سر د قلم شي خو پښتو د سلامت پاتې شي د پښتني ژبې عزت دې په عزت پاتې شي ما د اغیار ټوټه ټوټه واچوي خو چې غیرت مو په غیرت پاتې شي زه د پښتو نشه کې داسې ډوب شم رانه اکثره عبادت پاتې شي که پښتو ژبه وي رښتیا د دوزخیانو ژبه بیا د اشنا له ما جنت پاتې شي چا چې پښتو پورې خندا کړې ده هغه سړی د شرمنده په قیامت پاتې شي چا چې پښتو پورې خندا کړې ده هغه سړی د شرمنده په قیامت پاتې شي خادمه سر د شکلم په پښتو په هره خوله به د صفت پاتې شي رڼا نشته او تیارې ته یم راغلی خدایه څنګه خاریې ته یم راغلی رڼا نشته او تیارې ته یم راغلی خدایه څنګه خاریې ته یم راغلی راته هر وخت هم ته پکې ښکارېږي د خیالونو آینې ته یم راغلی او دروازه ورته وهمه نه راوځي د مغرور جانان کوڅې ته یم راغلی او ټول بې حسه دي احساس په چا کې نشته زه د مړو هدیرې ته یم راغلی او اجازت راکړه چې درشم نادانه ستا د زړه کور دروازې ته یم راغلی ډېره زیاته مننه په آخره کې د کورم واینس څومره هم منیجمنټ دی د ټولو مننه کومه او ستاسو د ناستو ملګرو هم مننه خوشحاله اوسئ